د طالبانو په اړه د مجید قرار حیرانونکې خبرې دا چې طالبانو داسې څه کار کړی دی چې مجید قرار یې صفت کوي. دا په دې ویډیو کې کتلی شئ، خو له هر څه مخکې یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. مجید قرار په خپله فیسبوک پاڼه باندې لیکلی دي: توکل په الله. نن به 20 کاله وروسته د طالبانو یوه ستاینه هم وکړو. انصاف ښه شی دی، له دښمن سره هم انصاف پکار دی. طالبانو لږ تر لږه د راتلونکي 500 کلو لپاره د سیاسي اسلام پر تابوت میخ ووهه او دا یې ثابته کړه چې که یو څوک 20 کاله نه بلکې 100 کاله هم وډزوي، 500 او 100 هیوادونه هم د دوی په استعلامات کړي، بیا به هم همدې نړیوال نظام ته راځي. همدا نړیوال قدرتونه، نړیوال مالی سیستم، نړیوال سیاسي غیر مذهبي سیستم به مني. طالبان اوس په نړیوال سیاست کې بشپړ سیکولر دي. په افغانستان کې دننه دوی د خپلو خلکو د تحقیر لپاره لا هم مذهب کاروي، خو په نړیواله صحنه کې اوس د فلسطین، برما هاخوا دیخوا خبرې داسې بندي کړي دي لکه د چا خبره چې په کفر کې بند شي اذانونه. هغه ورځ متقي خیبر ټي وي ته وایي چې په خیبر ټي وي کې موسیقي پروا نه لري. اصلي خبره خو دا ده چې دوی 20 کاله مخکې بد کړي وو چې نړیوال ترهګر یې راوستي وو. هغه ټول په قطر کې خطیبیني پرې کش کړه او په اصطلاح متمدن یې کړه. اوس تر نورو مخکې دوی خپله وایي چې موږ اوس بدل شوي یو. توبه، دوی حتی د نړۍ د خوشحالولو لپاره په کور دننه شرعي حدود چې 20 کاله د هغو په نامه قتلونه وکړل ساقط کړي دي. دا د هر اسلام کاري ډلې انجام دی. کلونه وژل، قتلونه، وحشتونه، شکنجې او بالاخره په دفترونو کې د اسلام په نامه د څو زبرګیرو کېنول او د هر یو په ایوان کې د 4 ښځو لنګر لګول. اوس چې د نړۍ هر هیواد د طالب په څیره اسلام ګوري، له دیني واکمنۍ به استفراق کوي. دا کار له طالبه پرته بل چا نشو کړی. خو دلته مشکل دا دی چې دا د ټولې نړۍ د مسلمانانو د هوښیارولو قیمت چا پرې کړ؟ د افغانستان کونډې، رنډې، بورې او یتیم. له تاسو ډیره مننه چې د ویډیو تر اخره پاتې شوئ. د مجید قرار د دغه لیکنې په اړه خپل نظریات مو راسره په کومنټ کې شریک کړئ. تر بیا ښه وخت ولرئ. د خدای په امان.